د ګناه دریاب لاهو کړم لویه خدایا، د ګناه دریاب لاهو کړم لویه خدایا، زه رحمان به د محشر په میدان څه کړم. د زړه راز به یار ته نه وایې رحمانه، د زړه راز به یار ته نه وایې رحمانه، هغه یار به یار لري تا به رسوا کړي. په صفت به د حسن کتاب ډک کړم، کاش وفا دې هم د حسن برابر وي. ژوندې ځان به ځمکه خښ که لکه تخم، ژوندې ځان به ځمکه خښ که لکه تخم، که لویي غواړې د خاورو په مقام شه. زه رحمان قیامت ته ځکه خوشحالېږم، زه رحمان قیامت ته ځکه خوشحالېږم، په دیدن چې د جانان ټکور ټکور شم، او خپل پردي پکې معلوم شي ای رحمانه، خپل پردي پکې معلوم شي ای رحمانه. کله کله د غمونو باران خوي، چې پیسه ورسره نه وي خود غریب وي، چې پیسه ورسره نه وي خود غریب وي. ما غریب سړی او خيار لیدلی نه دی، مالداري او دینداري د سره لري، مالداري او دینداري د سره لري. ما مالدار ایماندار لیدلی نه دی، هر سړی تر خپل مطلب پورې یار دی، هر سړی تر خپل مطلب پورې یار دی. ما د خدای دپاره یار لیدلی نه دی. د رحمان په عاشقۍ کې کمی نشته، د رحمان په عاشقۍ کې کمی نشته، ته بیا څه له آینه کې ځان ته ګورې. په ازار د چا راځي مشي رحمانه، په ازار د چا راځي مشي رحمانه، که خلاصې په قیامت غواړې د عذابه. هر انسان ته د انسان په نظر ګوره، هر انسان ته د انسان په نظر ګوره، هر فقیر ته د خپل ځان په نظر ګوره. که دې سل چته محل وي په دنیا کې، که دې سل چته محل وي په دنیا کې، قبرستان ته د مکان په نظر ګوره. ملنګ سړی یم باچاهي په لاس کې مه راکوې، ملنګ سړی یم باچاهي په لاس کې مه راکوې. هسې نه ټول جهان لوګې کړم د یار له سترګو. زه رحمان د رب بنده یم دا مې حال دی، زه رحمان د رب بنده یم دا مې حال دی، چې بنده د بل بنده شي څه بې حال وي، او نشي د حانانو غریبانو سره کلي، نشي د حانانو غریبانو سره کلي. چرته عزیز خان او چرته ملنګ عبدالرحمن، نو حقیقي مینه هغه ده ای رحمانه، حقیقي مینه هغه ده ای رحمانه، چې مزار سره د جوړ مزار د یار شي. که په عمر مړېدل غواړې دا نشته، که په عمر مړېدل غواړې دا نشته، یا د مرګ خلاصېدل غواړې دا نشته. خلق وایي په لیدو کې یې قرار دی، خلق وایي په لیدو کې یې قرار دی. ما رحمان چې یار لیدلی بې قرار یم، ما د یار دغه غوښتنه هم په ځای کړه، ما د یار دغه غوښتنه هم په ځای کړه. نه یې نوم اخلم او نه ورپسې ژاړم، خپل صفت د خپلې خولې نه مزه نه کړي، خپل صفت د خپلې خولې نه مزه نه کړي. بلبلان به دې صفت کړي که ته ګل شوې. والسلام.